یو څو شعرونه دي چې او د خاندي او د خاندي نور د لشکي او خاندي او د خاندي او د خاندي نور د لشکي او خاندي دا د بخت پس پیناس پسور د لشکي او خاندي شعر د چې وادي چوي نور پر د خندا بالان دی واچوي وادي چوي نور پر د خندا بالان دی واچوي دا زما پزړه بل کړي اور د لشکي او خاندي دا بل شعر دا انور خان صاحب چې یار او رقیب دواړه مې په حال پورې خندا کوي یار او رقیب دواړه مې په حال پورې خندا کوي سپین د لشکي او خاندي او تور د لشکي او خاندي یار او رقیب دواړه مې په حال پورې خندا کوي سپین د لشکي او خاندي او تور د لشکي او خاندي مړه خندا یې کله رسېده د کړس خندا تشي علیل صاحب مړه خندا یې کله رسېده د کړس خندا تشي مړه مړه یې ډېر وخندل په زور د لشکي وخاندي مړه خندا یې کله رسېده د کړس خندا تشي مړه مړه یې ډېر وخندل په زور د لشکي وخاندي بل شعر د تصنیم صاحب دا سره گریوان او گگر سر برا ټول نکړما دا سره گریوان او گگر سر برا ټول نکړما نور د لشکي او خاندي او نور د لشکي او خاندي دا سره گریوان او گگر سر برا ټول نکړما نور د لشکي او خاندي او نور د لشکي او خاندي دا معنی د جبر به کله را غورځيږي خو دا معنی د جبر به کله را غورځيږي خو نن زما په لوټي لوټي کور د لشکي او خاندي اخري شعر د چې ناس یم مستانه ورته زیر زیر په ارمان ګورما ناس ته مستانه ورته زیر زیر په ارمان ګورما وایم که چیرې د انزور د لشکي او خاندي اوس دا یوه غزل ده چې حالاتو ته چې ګورم خپلولی دې هم نشم حالاتو ته چې ګورم خپلولی دې هم نشم خو داسې په اسانه پرېږدولی دې هم نشم حیران یم د الفت په کم پړاو راته ولاړې حیران یم د الفت په کم پړاو راته ولاړې ستایلی دې هم نشم او غندلی دې هم نشم حیران یم د الفت په کم پړاو راته ولاړې ستایلی دې هم نشم او غندلی دې هم نشم او بل شعر ده چې سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست یې سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست یې لیدلی دې هم شم او لیدلی دې هم نشم سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست یې لیدلی دې هم شمه او لیدلی دې هم نشم او دا بل شعر ده چې حیا او د پښتو په بند کې داسې سره باندې حیا او د پښتو په بند کې داسې سره باندې بللی مې هم نشې را بللی دې هم نشم حیا او د پښتو په بند کې داسې سره باندې بللی مې هم نشې را بللی دې هم نشم ستا مینه خو شوه ماته د کشمیر مسله جوړه ستا مینه خو شوه ماته د کشمیر مسله جوړه ګټلی دې هم نشم او بیللی دې هم نشم ستا مینه خو شوه ماته د کشمیر مسله جوړه ګټلی دې هم نشم او بیللی دې هم نشم دا شعر ده چې تا ځان زما د پاره په وینو تا ځان زما د پاره په سرو وینو کې لطپت که تا ځان زما د پاره په سرو وینو کې لطپت که د وخت جبر ته وګوره ستایلی د وخت جبر ته وګوره تا ځان زما د ما شعر سر مې لیکلی
تا ځان زما د پاره پسرو وینو کې لطپت کو د وخت جبر ته وګوره ستایله دې هم نشم زه وایم چې په غم دې په جامونو اوښکې توی کړم زه وایم چې په غم دې په جامونو اوښکې توی کړم جانانه خو غم دا دی چې ژړلی دې هم نشم زه وایم چې په غم دې په جامونو اوښکې توی کړم جانانه خو غم دا دی چې ژړلی دې هم نشم آخري شعر ده چې د تا له مستانه مې نه خبر یم خو څه وکړم د تا له مستانه مې نه خبر یم خو څه وکړم پالل مې د زړه غواړي خو پاللی دې هم نشم السلام یو بل غزل ده چې ها بیا لږ اوږد ده که چلو زه کوشش کوم که په لاړ به سم که یادېده خو دا یو بل غزل ده چې نن خو چا لاس په سپین جبینو د دلبر نیولی نن خو چا لاس په سپین جبینو د دلبر نیولی عجیبه کار و په ګوتو کې لمر نیولی نن خو چا لاس په سپین جبینو د دلبر نیولی عجیبه کار و په ګوتو کې لمر نیولی او کښلې غرور په حسن کړي ولې بیا دومره هم نه کښلې غرور په حسن کړي ولې بیا دومره هم نه جانانه تا خو د دا ټول اسمان په سر نیولی کښلې غرور په حسن کړي ولې بیا دومره هم نه جانانه تا خو د دا ټول اسمان په سر نیولی ته یې د حسن په غره ناست زه د همت په پتڼ ته یې د حسن په غره ناست زه د همت په پتڼ تا که د غر نیولی ما هم درته ور نیولی ته یې د حسن په غره ناست زه د همت په پتڼ تا که د غر نیولی ما هم درته ور نیولی او دا شعر ده چې ما په ګیلو درته ځان ستړی کړو تا هېڅ ونه ویل ما په ګیلو درته ځان ستړی کړو تا هېڅ ونه ویل زما خبرو ته دې غوږ ده که دې سر نیولی ما په ګیلو درته ځان ستړی کړو تا هېڅ ونه ویل زما خبرو ته دې غوږ ده که دې سر نیولی د ژوند ځنګل کې زمري هم او پیشي هم اوسېږي د ژوند ځنګل کې زمري هم او پیشي هم اوسېږي ته ګورې نه چې چا ګودر او چا سنګر نیولی د ژوند ځنګل کې زمري هم او پیشي هم اوسېږي ته ګورې نه چې چا ګودر او چا سنګر نیولی او ما ویل چې نه به وي که وي نو پښتانه به وي بیا ما ویل چې نه به وي که وي نو پښتانه به وي بیا چا ویل چې نن د چا په دوه کسه لښکر نیولی ما ویل چې نه به وي که وي نو پښتانه به وي بیا چا ویل چې نن د چا په دوه کسه لښکر نیولی د کام زلمو خو د نن بیا د تورې کار کړه ده د کام زلمو خو د نن بیا د تورې کار کړه ده مستانه بیا یې چوک په لاره مسافر نیولی چلو زه دا انتظار شپې باندې کوشش کوم که راته یاد تله داسې یوه شپه وه د راتلو واده نګار کړې وه ډېره په مینه په ښه زړه یې په بار بار کړې وه له خوشحالۍ نه په جامو کې ځایېدله منه ولې چې ډېره یې په کلکه په ټینګار کړې وه لا تور ماښام و چې روان شوم د راتلو ځای ته یې یو څو لمحې له ما سره د کېناستو ځای ته یې ښه په خندا خوشې روان وم له یارانو نه پټ د عشق په کار کې د لوی عقل خاوندانو نه پټ ویل مې یاران دوستان مې ونه ویني بیا به وایي چېرته ځې موږ در سره درومو راته دا به وایي په څه چل ولې د راتللو ځای ته ورسېدم چادر مې ویړ که ګیر چاپېره ترېنه وګرځېدم د خوشحالۍ په ټال بې کچه په خوند وزنګېدم کېناستم ځان سره په څو واره وخندېدم
له کېناستو سره نظر مې په ازغو پرېوتو ازغي څه کوې بس دا چې په نیزو پرېوتو ویل مې وخت وخت چرته لالی مې پرې زخمي چې نشي هم د راتلو سره دستي ګډ په سختي چې نشي پاسېدم ټول واړه مې ټول کړو او هم شاته مې کړه یاد د راتلو له لارې ښه داسې یو خواته مې کړه چې راوزګار شوم نو بیا بیرته خپل څادر ته راغلم څادر یې څه کوي چې تخت سکندر ته راغلم په مشغوله خندا مشغول شوم له خپل ځانه سره ډېر ځان ته ټنډ وم کړې کیسې مې له اسمانه سره کله به سر شوم په خندا په ګډېدا له خوښي کله به سر شوم ما د سر په زنګېدا له خوښي کله به سر شوم په شعرونو په وا له خوښي په چیګو غاړو مې ویل اوس به لالی را درومي وی په ناز او په ادا به ګلالی را درومي ګلان به کړي دا شاړه په سرلی را درومي راتللی نه و په والله چې د جنت زیری و د سلطنت زیری و د بادشاهت زیری و بیا مې له خپل مین زړګي سره کیسې شروع کړې ډېرې په خوند په ناز نخرو خوږې شروع کړې ویل مې زړګیه د جانان دیدن ته ډېر خوشحاله ای لیونیه د جانان دیدن ته ډېر لیواله لږ وار خو که چېرې کور کې به بانه خو جوړئ زمونږ راتلو ته به مور پلار ته چه کیسه خو جوړئ چېرې موږ غوندې خو نه ده چې څادر په اوږه کې اوزي له کوره د زړه ومني هر څه دي ککي خو نادان د مور او پلار یې داسې کله پرېږدي خو ګلاب د کور یې ټول په ګله ستایي که یې پرېږدي نو به یې ډېر په هله جله پرېږدي لا به د لوبو بانه کړي بیا به یې هله پرېږدي بیا چې د لوبو په بانه له کور راوځي کله ګرځي لوبیږي په همزولو سره یو تر بله خپلې کوڅې کې به لږ وخت لکړي یوه او بله ځان به تلي لږ غوندې هلته د اعتبار په تله چې پلار یې وویني چې ګل خو مې دلته لوبیږي وي د همزولو سره خیر که ټوله شپه لوبیږي پس بیا له دغې به همزولو ته د کور بانه کوي که د کور نه وي نو به بیا ورته څه نور بانه کوي نادان زړګي آخر دی کې څه دیري خو لګي منم چې تا ته به وطن پیري خو لګي چې مین زړه مې دلاسه که لږ کې غلی شومه د یار کړپ کړوپ ته غوږ نیولی سا نیولی شومه داسې نری کړپ مې تر غوږونو راغی ومې ویل لکه چې یار په تندکونو راغی له خوشحالۍ نه راولاړ شوم په ځای ودنګېدم ښه په کړ په ډکه خوله په خلاص زړه وخندېدم ویل مې وا کوي یاره ډېر کمال دې وکړه چې په دا توره شپه کې دومره لوی جنجال دې وکړه بېشکه مینه دې ته وایي مینه دغسې وي هم د وعدې پوره کول شیرینه دغسې وي ما چې لا دا کیسه کوله کړپه بېرته لاړه خدای زده چې څه ومې نه لیده چې چېرته لاړه د راتلو شک مې شو بدل د نه راتلو په یقین ومې ویل نه راغی بس نه راځي هغه دل سنګین لږ ساعت پس بیا د لمر سترګه راوختله زړه کې مې څه هیله چې وه هغه هم دوړه شوله څادر مې واخیست څڼ مې ورکړ ویل مې ځه مستانه دا سوې شپه اوس واړه عمر یادوه مستانه وسلام